طول دنیا تدا چیلنج دے کتا سدا قرآن نمانی نوراتل اکی پا مثل دی قرآن لاول د یو سورت چیلنج و بیا د یو آیت چیلنج شو چې د قرآن کریم پشان یو آیات روڑے دا چیلنج دا اغی وقت نرا روان دے و تا حیات پا دا چیلنجی دا قیامت پوری دا چیلنج دے دا تمامی دنیا انسانانو دا چی سو قرآن نمانی نو اغدی دا قرآن کریم پشان یو آیات روڑی دا عرب شعراء را جمع شول چی دا عربی جبا کی مہارت لري او عربی جبا کی ډیره پوهه لري را جمع شول د قرآن کریم مقابله کی یو صورت رغو نو علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل بدی صورت تی قتل او د دې پشان دی یو مضمون جوړ کو چې کله مضمون جوړ کو یو سو کرخې جوړ کړلې نو بیا وی راځي چې د دې ترجمه وګورو چې د دې ترجمه او مطلب څه دی نو ترجمه دا و چې الفیل ملفیل الفیل دا هاتی چې دی ملفیل دا څه شی دی او تا ته څه پته ده چې دا هاتی څه شی دی تا ته څه علم دی ویدا خاتی دیسی سیز دے چی لنڈ بای لکی وی اوگد بای خڑتمی نو چی دای خپل ذہن کی یو صورت جوڑ کو نو ترجمہ داوا نو خپل ځان پوری په خنداش ول ویدا څنګه صورت ته چې د یو اتی نه پکې بار ته ونه وتلو چې اتی ست و یو اتی هغه دی چې لنډ بای لکی وی اوګد بای خړتمی او دل تراشا علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل ته نګوري چې ستارب د اصحاب فیل سره سکشکار وکړو نو دې کې یو لوی تاریخ پروت دی چې اصحاب الفیل ابرهه په کعبه باندې حمله کوله او هاتیانو باندې خلق سواره رال او الله تبارک و تعالی په ابابیل راولېږل د اسمان ابابیل یو قسم مرغی و نخدار کانے مور سرو چی بری نبی را گزار کا نو چی پکس پا اولگید نو لاندی بتیوت فجعلهم کعصف مأکول اللہ دیسی اگر زول لکا ساروے چی دا گیا اخوری و دا جویلی گیا تی نپاتیش بوسو پشان نو دیکی سمر لوی تاریخ پروتے پا دی صورت کے